السلام علیکم ورحمت الله. صدام صافي صاحب محترم پوښتنه کړې ده چې د عرفې ورځې د روژې په نیولو سره د 2 کالو واړه ګناهونه معاف کیږي که لوی ګناهونه؟ د عرفې ورځې د روژې ثواب باره کې حدیث کې راغلی دي. ابو قتاده رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې د عرفې ورځې د روژې په نیولو سره الله تعالی د 2 کالو ګناهونه معاف کوي، یو د تیر کال ګناهونه او بل د راتلونکي کال ګناهونه. خو دا خبره د حدیث کې مجمله او مطلقه ده، د دې ذکر نه دی شوی چې د دې ګناهونه مراد واړه ګناهونه دي که لوی ګناهونه دي. خو نور احادیث د دې وضاحت کوي چې د دې نه مراد واړه ګناهونه دي. لکه یو بل حدیث کې راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة، 5 منځونه د یوې جمعې نه تر بلې جمعې پورې منځونه کول او د رمضان روژه نیول د یو رمضان نه تر بل رمضانه پورې چې دې مابین کې څوک څومره واړه ګناهونه کوي نو الله تعالی به دغه منځونو د روژو په وجه باندې ورته معاف کړي. اذا اجتنب الکبائر، کله چې دغه مؤمن مسلمان د لوی ګناهونو نه ځان ساته، چې لوی ګناهونه نه کول نو واړه ګناهونه ته الله تعالی د دې منځ او روژو نیولو په وجه باندې هم معاف کوي. وجه د استدلال د حدیث نه دا ده چې د مانځه درجه او فضیلت او غوروالی دا د حج نه په اسلام کې مقدمه او مخکې دی، ځکه مونځ د اسلام 2م رکن دی او حج د اسلام 5م رکن دی، او عرفه هم دا په حج کې ده. او د حج باره کې حدیث کې راغلی دی چې الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه، د قبول شوي حج بدله نشته دی مګر هغه جنت دی. او دغه شان نبی صلی الله علیه وسلم ویل دي من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. چا چې حج وکړه او د حج په دوران کې دی رفث ونه کړه، یعنی د جما متعلق خبرې ونه کړلې، کنځلې ونه کړلې، فسق و فجور یې ونه کړه، نو د حج نه به دا داسې راواپس شي لکه د مور نه چې پیدا شوی وي. یعنی د مور نه چې کله سړی پیدا شي یوه ګناه هم ورپورې نه وي نښتې، نو دغه شان چې الله تعالی د چا حج قبول کړي هغې پورې هم کومه ګناه نه وي نښتې. خو لیکن د احادیثو د ظاهر نه دا معلومیږي چې د حج په وجه الله تعالی انسان ته صغیره ګناهونه معاف کوي او کبیره ګناهونه به هغې حاجي ته معاف کوي چې هغې د کبیره ګناهونو نه توبه ایستلې وي او نور نه کوي، نو هغې ته به الله تعالی کبیره او صغیره دواړه معاف کوي. نو دغه حکم د هغه چا باره کې دی چې حج هم وکړي او د حج په دوران کې د صغیره او کبیره ګناهونو نه توبه وباسي، نو الله تعالی به د ټولو ګناهونو نه پاک کړي. نو خلاصه دا ده چې د عرفې ورځې د روژې په نیولو سره او دغه شان د حج په کولو سره الله تعالی انسان ته ټول واړه ګناهونه معاف کوي، او که د لوی ګناهونو نه توبه ویستله نو الله تعالی ورته لوی ګناهونه معاف کوي او د ټولو ګناهونو نه پاکوي. او که توبه نه ویستلې نو یوازې واړه ګناهونه ورته د حج په وجه او د عرفې د روژې په وجه واړه ګناهونه معاف کیږي، لوی ګناهونه نه معاف کیږي. والله تعالی اعلم.